څوک لاټه ویاسلی یو کس ته چې سازمان ته کار کوي ان شاء الله چې وبه نه سي و ته ته مکارې په دې نه پوهېږي چې ته چرته روانې سردارا سردارا دا مې وژني څنګه ورسره سمه دې دې په مخه کېم چرته راځري لیکل شوی حال ته مزه نازه پام کاوه چې لاړ نه شي پام کاوه چې غړي پوتا د نن نه شي سمه ده تر هم دې ځای پورې و مکارې خزه څه خیر کې خدایا خیر کی خدایا کوم یاد فاشو مکاره را دا وجه ها دغه سره د خخکم خیر دې ځان را ورسبا از ماډی په دې پیدا کړه دتا بو جوړون کی ځان غړې زاید پیدا ک زباله تاسو ریو کوک چې په خپل اخوا ځان دتا بو پخ کی ا تاسې مکوا خیر دې ما پریدا وګوره ورسبا به په خیمانه مکاره زه تر وسه پوری اوازی او ځل په خیمانه شو وای هغام دا چې متامه با وروک خو هغام در هم دې ځای پورې وو دروازه خلاصه کچ په اسانه سره مرشي ما کارې خاله خپل اخواخه ده ده دلیوانه‌ای چرتا دای مکارې ها اټل کې مشرا ازنه په هیګم باید په هشه زوی مې چرتا دای په ور وکړ چې نه په هیګم خدا دا څه چې دانو ستاسو آدیش ور لپار کوم لا منده ده پاتې اته سي مکوا صبر وکړه جلیلا کمانډان صاحب جلیل صبر وکړه ته څه کوي زماره صبر نشم کولای نشم کولای دا مکار نور د ژوند حق نه لري صبر وکړه دلګه مرشه عملګریا د خدای لپاره یو ځل صبر وکړه یو ځل واکښه د مشر خبره ته واکښه نازا بابا یا څه خبره ده صدر ته وای کمانډان صاحب دې مکار زما زوی ور کړای د کوم بل بیچاره زوی راته د خپل زوی په نوم را کړای دروغ جنې مکارې زه څه په هیدم سردارا
جمال دگل کی مشر دے زوی پونو ماتا یو ماشم راکا دادا هاگا لوبا دا وائنم دے جلیلا انڈالگی ما شامال گریا آرام آسا دروغ موائی ما کاری دالا حرزن خبارا دا خوما دانسا جلیلا تا آرام آسا ماتا و گورا نازا جلیل می ورور دے ورارا با می پایدا کاوی او راوالی بای کننو زتا جلیل تا نپریدم زخپلا تا واجنم سمدا پیدا کوم یه اجمنه کوم جلیلا ده حمله آتر زن سنبال کر زمان کاری خواتر جاسانه سیگی دیر کارو نداره مهربانی اوکا جوانده اوسی لوری لوری؟ آلا آلا چنگا حیرانشوی؟ یو سل داو گوری که دایشی خوانه میر مندی در پیشی چی ما قطین کادی ورس رکڑی وا دچشی پاڑا خبری کوی پونشوا دیکی سدی؟ ستالا پارا دیرا محمد خاغلیا آرتی آده چی خپل دی مسافر شندر پیاچی خاغلی فکراتا ام دلتا او داری گئی ودریگا دا سر زالت دی دا فلم برداری چکڑی چه خبره دا چه خبره دا ها تیره میاش دی پیران که لده بیچاره جلی سره ما قطی نکاو تڑلا چه خبره دا لکه چه من کریگه ده ده سی دی نور دیر کابیانشتا دا چه چیر تا لگ ده اولکی گیخ کارا دا تاسی چوگی لما نسا غواری ز لکوم چاسر آڑی کی نلرم ز ده دولت یو کار کون که یم ده بانده تا تا خبری الان پتا ما دی کله چې له دې ځای نه ووتلې د خبریالانو مخې ته ورشه او په دې پاڼه کې چې ته لیکل شوي دي هغه ولوله که داسې دې ونه کړل نو موږ د دې سي ډي کاپیانې خبریالانو ته په لاس ورکوو هغه وخت به بیا خپله کورنۍ دولت هر څه له لاسه ورکړي زداکار حیث کلم نکاوم حیث کلم دا چه دیر وقت که گیزه پا دیسی ما که کار کاوم دی پایلی تا وراسیدم چه دیسی ما که دار با کیانوشتون تا حیث کمار دیان نلی دل کی گی د دې لپاره چې اربکیان له خپلو دندو نه ګوښه شي او له هغوی نه وسلې راټولې شي نو څه ته چې اړتیا ده هغه باید ترسره شي همدارنګه په دې سي ډي کې له هغې جاسوسي سره د معین د ناوړو اړیکو ویډیو شته دی موین یو میاشت مخکې ایران کې له هغو نورو لوړ پوړو چارواکو سره یو ځای په یوه غونډه کې ګډون کړی و چې هغوی د جاسوسو انجنو په دام کې لوېدلي ول دی موین حملې وې جاسوسي سره موقتي نکاح تړلې ده د غونډې نور ډېر لوړ پوړو چارواکي او دولتي کارکوونکي شته ټول یې په خپل دام کې غورځولي دي آیا شي او موقتي نکاح تړل
د کارته وګوره د یوې میاشتې بې پروایي د ټول عمر سرګردانی د همدې لپاره دا معین اوس په هوټل کې نه اوسیږي ډارېږي ولسوالۍ کې په میلمستون کې اوسیږي داسې ښکاري چارواکیان د سازمان مخه ګرځېدلی دي د دې لپاره چارواکیان خپلې وسلې پرېږدي او له خپلو دندو نه تیر شي سازمان په هغوی فشار راوړي په دې ډول سره غواړي چې د سیمې په ټولو اربکیانو د بیچاره توب حالت راولي او هغوی دې ته مجبور کړي چې له سازمان سره د یو ځای کېدلو نه پرته بله چاره پیدا نه کړي دا چې سازمان غواړي د ترکیې دولت سره موازي بل دولت جوړ کړي دا لارې غوره کړي همدارنګه په دې برخه کې اربکیان د خپلې لارې خنډ ګڼي ښاغلی فکرت هوایي ډګر ته د تللو لپاره له ولسوالۍ نه وځي د میلمستون مخې ته ورته خبریالان ولاړ دي که معین د اربکیانو په اړه داسې خبرې ونه کړي نو هغه ته یې دا ګواښ کړی چې موږ دا ویډیو د خبریالانو په لاس کې ورکوو هغه له موږ نه د مرستې په تمه دی په هغو بېغیرتانو باید خپل اربکیان خراب نه کړو سرداره امرم پر ځای کې قمندان صاحب ډاکټره هلکان دې د سړک شاوخوا ته ودرېږي اسامه مرشا علي اتا پورته ودرېږه مصدقه ته دې خواته ودرېږه حال حاضر کوي تاسو فلمبرداري وینئ قومندان صاحب په دې مطبوعاتي غونډه کې د ګډون لپاره سازمان خپل کسان هم را لېږلي دي هلته به ګڼه ګوڼه نوره هم ډېره شي پام کوئ امنه پر ځای کېږي ویل کېږي چې د دې سیمې د امنیتي حالت څېړونکی ښاغلی معین فکرت ارګونو په سیمه کې د اربکیانو د شتون په اړه خبریالانو ته ځینې مهمې خبرې لري چې لږ وروسته به یې واورئ دلته ډېر خلک راټول شوي او په تمه دي چې ښاغلی معین فکرت به د اربکیانو په اړه څه وایي همدارنګه ټول خبریالان دلته راټول شوي ساړای دې ډېر په دام کې چواله شیرین آفرین هغه به زموږ غوښتنې ومني هارو مارو به یې مني بل چاره نه لري تر څو چې موین فکرت خپلې ویناوې خبریالان ته کوي خلک به ورته په تمه وي شاوخوا ته امنیت ونیسئ راوزی زه چمتو یم قمندان صاحب کله چې موین د هغوی په خواښه خبرې ونه کړي نو هغوی به حسابه کړي چې سیدګانې په خبریالانو وویشي څوک چې دا کار کوي هغه سمدلاسه نیسو پوه شوئ پوه شوم سردار وروره د اربکیانو په اړه تاسو کوم راپور تیار کړی دی په اړه یې معلومات ورکولی شئ اربکیانو خپلو دندو نه ګوښه کېږي ښاغلیه دا رښتیا دي چې د سیمې اربکیانو نه پیسې اخلئ موږ ستاسو معلوماتو ته په تمه یو ښاغلیه زر کوه خبرې وکړه ښاغلی موینه اوس نو وار ساده د اربکیانو په اړه کوم راپور یا هم د هغوی په اړه څه ویل نه لرم دا د دروغ خبر دی ملګرو تاسو په دا ډول دروغ خبرونو باور مکوئ زر کوئ مخکشه چې زو کسان راز په کار شول سردار یو تو کسان د خبر یالانو مخې ته روان دي بوشم کمانډر صاحب موږ داسې څه پلان نه لرو نورو تاسو آرام اوسئ ځینې خلک هسې بې ځایه در بکیانو په اړه د دروغ خبرونو جوړوي زلاړه شوار ستاده له تاسو ټولو نه ډېره مننه کوم شکایت لرم زای وغلا ولا ریښتیا وای ویډیو غانې په دې سیډي کې شته له دې جلې سره مو قاتین کاټړ لیدا ریښتیا وای خطه په دې سیډي غانې شته شاته لاړ شي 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 دا بلاوی بیا را پیدا شو زه مخکې شای دا چرته لیدل تکسي دا چرته اصله تاسو هم دلته پاتې اسامه د ماشا راتلون کي استاسه ده
قاسم قمندانه رامنډا کا ماته همته مشا ما یو ځې مبرګ ده ودرېګا ودرېګا دا څوک دی د تر هغه رول ډاله نه کوم کاځ دی جلیلا هغه بابالا افسوس ته نور په دار نه خړل کېږي قاسم قمندانه صبر وکړه زما کوا جلیلا دا هغه زناور قاسم دی قاسم پاست انسان څوک په خپل کاځ دځي کوي زناورا زر سوا شو شری ما په سره شو زستا ساتنه کوم خوانه تیر شد کم اقلی آفرین تا خپل هیوا تا ده خدمت کولو پا دور واجنم کورا نایتا دی دمرین خبر زوار کوام جلیلا کمانان سایب زر کبا تا خواتا و گورا دے زائی باندی لا سنسا چوی نئی ودری گی زائی زائی ہوش دلم قمانان سائل آغازن آوارو تختی دا سمڑا کی گم گرانے حال ووایا نور انجونی چیر تا دی زائی خپل حیوات تا گرانے خیر دے خالو بابایا نور انجونی چیر تا دی زرکاو گرانے موتا زر حال بابایا تا دخپل هم غزنا ور قماندان ووشتلے حال بابایا چی مگ حقا نور انجونی وشغورو دستان آئے پاپا خوانے اسی مکے یو اڈی پودا انجونی لخفل زائنه و باسق قاسم قماندانه زکر چکم از مساده حال دیزر راوله گازکار استاس مخاونی ولا انجونی و واجنه آمرم پر زائکی گی ممچم توی قماندان سای زرکا مخکشه وسلیم وغورځوئ تسلیم شئ وسلیم وغورځوئ قمندان امر کړی انجونې نشو ورکولی که موږ انجونې وکاروو نو ځان ژغورلی شو بردانه انجونې ښکته کړه پاسېږئ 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 درکوي موټر نه ښکته شئ ښکته شئ ښکته شئ وړاندې مراته دنجونی وژل کیږي که غواړئ چې ژوندي پاتې شئ نو انجونې خوشې کړئ تسلیم شئ الله دې زنه تاسو نشي ژغورېدلی لاره خوشې کړئ کام عقلانو که هغه ووژنئ بیا به چېرته وتښتئ ها کام عقلانو انسان لږ وړاندې او وروسته فکر کوي تاسې ته هغه ایراني کم عقل جاسوس همداسې روزنه درکړې ها غلی شه کنه نولم دې لاره خوشې کړئ خوشې کړئ ٹوکے نہ کہو اب دل کو میں وجہ لارا خوش گئی کانا نو بل دل تے پسار والا خوش گئی سانا اس پہ سام با مانسا واش نام سنا ورا آرام سا دار چارا پورس دی دل تائی ستا وایا لارا خوش گئی کانا نو دان دنیا وایا واش نام مکاوی خیر ده داسې مکاوی خیر ده داسې مکاوی در تا وایم غلی شکنن ولم ده
جلیلا کماندان صاحب لگ وخت اړتیا ده ما تا وګوره ما تا وقشا د دې لپاره چې موږ لاره خوشی کو باید قماندان اجازه واخلو زه په دې خبرو نه پوهیږم سم د لاسه لاره خوشی کوي کنه نو تاسو به خپل قماندان ته د دوی مړی وسی خیر دې داسې مکوي موږ خوشی کوي خیر دې ما ستاسو هر خبره ومنله ما خدای نکامه هم وکړه غلیشا سردار اورورا هغه جنې وژنې مرشا دلګي مرشا ما وتا کړه ساکاو شاتا ګرځو بے زای سر دوری مکاوی لارا خوشی کئی من خوشی کئی کاننو دلتا بدا دوی مڑی وغر دیگی سابر وکا سامادا موکشا تا گرزو نالگه مرشان والی دل شو شاید ها دار شاید شاید ها دار شاید لیوانه شاهینه ستاکار اوس موکتا پاتشو کماندان سب چم تویم زناوره کتا سڑای وای نو داس کاربده نو کڑه سام کاربده کڑه وای زناورا ډېر سر زورې وخته آرام اوسې سیمه د کنټرول لاندې راولې مالګرو آرام اوسې لاسته دمره نه دی جبل شوی اندېښنه مکوا خیر دې مونږ وژغورې خیله کوم مونږ سره مرسته وکړې سمه دا آرام اوسې خیر په زور مو خاطر نه کاو تړلا خیر دې مونږ له هغه قسم نه وژغورې سمه دا آرام اوسې تاسو اوس وژغورل شوی ډېر دلته اړتیا نشته آها ماشا دا کما کل سره مخابره مشتا ډاکټر قاسم داران ایران ای جو څه خو واښه زنا ورا زړه ډل ګم مشر جلیلیم دا بوت جوړون کې چلی خبر درته وباس خبرو سا دل دز ما ده بخولان استا کسان مړ پراته دي ډارنه خبر کاولا نه داريږي زشوا صاحب سرزوري او قماندانی زمونږ له خاورې نه زلار شو رکش زناوره قانونو هر سوري ته چدن نه کېږي زده پایدا کاوم او واش نم دي مړای دې پتا بوت کې خپل کې وخت لري سرزوره سنگوريانو دې دینانو زتا چې پتا بوت کې نه زمکه کی خخوام داسی ایرانی جاسوسان کمزوری گنی لی صبر دسا کبی ملگریا لگ خوارا موسا ستا حالات راتا سام نخکاری قاسم ملگریا کم استون زدا آغا موین زمان پخواک خبری الانو تا خبری ورکڑی دا څنګه کېدلی شي ویډیوګانې انځورونه سنګوریانو کار خراب که خدای دې هغوی ووهي دا سنګوریان ووهي بېدینه سنګوریانو د هرې تیږې لاندې چې وګورې دوی پیدا کېږي د سازمان د ایراني جاسوسانو تر ټولو لوی دښمنان هم دوی دي اوله سوال یې که چې زموږ کومې جاسوسانې وې هغوی هم ونیول جماله دې سنګوریانو ته یو ښه عبرتناکه سبق ورکړل شي کنه دوی موږ نه پرېږدي چې آن یو قدم هم مخته لاړ شو قاسمه پلان دې څه دی جماله په سنګوریانو پلان اغېزه نه کوي د هغوی خدای له هغوی نه ساتنه کوي آها په دې وختونو کې خدای ډېر یادوې جماله لکه چې مسلمان شوی توبه وباسه زه مسلمان
تاسو خوشی کیږئ. خدای دې زاسه نه راضی شي. دا پرداغه شو چې د ایرانی جاسوسانو هغه ظالم قومندان قاسم ولسوالۍ ته راغلی دی. قومندان صاحب، دا چې قاسم دلته راغلی دی، ښکاره ده چې سازمان بیا کوم ناوړه پلان لري. موږ باید ډېر پام وکړو او د هغوی پلان باید شنډکو سرداره. قومندان صاحب، د تور غره اربکیانو یوه ډله ترهګر په ډګه کړې دي چې غواړي ولسوالۍ ته دننه شي او ورسره په نښته کې دي. د نوې معلوماتو نه بیا ماته خبر راکړه. امن پر ځای کیږي. سردار زویا، خپل کارزار پای ته ورسوئ. د تور غره اربکیان له ترهګر سره په نښته کې بوخت دي، کېدای شي چې مرستې ته یې اړتیا پیدا شي. امن پر ځای کیږي. قومندان صاحب، قومندان صاحب څه خبره ده؟ دازه لوبه بل ډول ده جلیله. سازمان او ایرانی جاسوسان لوی مړی پسې ګرځي. له دې نه وروسته په غرونو کې جنګېدل ختم شول. زموږ موخه دا ده چې جګړه باید خلکو منځ ته ویسو. سرتېری له غرونو نه راښکته کوو او ولسوالۍ ته یې راولو. له سرتېرو نه باید د ازادي غوښتونکو په نوم یوه ډله جوړه شي. د سولې د ټینګښت په نوم به د پولیسو غوندې دنده په غاړه واخلي او له دې کار نه باید مخنیوی وکړي چې خلک دولت ته ورشي. د ترکیې له دولت سره د موازي دولت کارونو ته دوام ورکړو. له ټاکنو نه وروسته په سیمه کې خپل آزاد دولت اعلانوو. دا پلان دې سم دی، خو په دې سیمه کې دوه ځواکونه دي چې په تاسې فشار راوړی. یو اربکیان او بل هغه سرزوري سنگوریان. د دې لپاره چې اربکیان خپله وسله وغورځوي، د پیسو وړاندیز مو کړی او هڅه کوو چې د بدنامه ولي او ګواښ په وسیله هغوی د فشار لاندې راولو. خو دا چې هغه زموږ د سر بلاوې بسه وکړي، زه نه پوهېږم. ته هغوی ماته پرېږده. د سنگوریانو د ماتې لپاره زه یو پلان لرم. ښه ده، داسې چې ده نو زه سوریې ته ځم. ګوره ته هم راشي. هو، ځکه چې سنگوریان خبر شوي ته دلته راغلی، هره شېبه د دې ګواښ شته چې په تا بریدو کړي. تر څو مې چې ماته نه یې ورکړي، زه له ترکیې نه وځم. قومندانه، زه ناصروانه یم، عاجل دی. دوام ورکړه. کله چې موږ تور غره نه ولسوالۍ ته تللو، د دولت اربکیانو زموږ مخه ونیوله. ورسره په نښته کې یو. خو اربکیان موږ ته د سر پورته کولو وخت نه راکوي. د تور غره د سیمې د اربکیانو مشر سعید، کم عقله، هغه به خپل وخت کې له موږ سره ډېره مرسته کړې ده. تاسې ما ته غوږ شئ، زر شاته وګرځئ، زه خپله هلته درځم. وسرګه قومندانه، د تور غره د سیمې لاره ولسوالۍ ته نږدې لاره ده، باید هغه لاره پاکه کړو. دا اربکیانو په مشر فشار راواله. دا کار مې وکړه. د هغې سیمې د اربکیانو مشر ډېر سرزوری دی، د دولت لپاره ځان د مرګ خولې کې هم اچوي. دازه باندې کوي د پردیو غلامانو او جاسوسانو تر څو چې موږ ژوندې یو او حمله دې ځای نه ولسوالۍ ته نشي تللای. دازه ډیر سرزورې دی، د هیچا خبره نه مني. ډیره خبرې مې ورته وکړې، د رشوت وړاندیز مې ورته وکړ، د مقام وړاندیز، خو هغه هیڅ نه مني. سمه ده، که وړاندیز دی دا به هم ورته ووایم، ګورم چې هغه سرزوری څه وایي. مېرمنه یې ورسره ده، له غره نه راګرځېدلي، همدا اوس ورسره خبرې کوم. دا
ډزو ډېر غږونه واورېدل شول، نښته رامنځته شوه. هغو خاینانو غوښتل چې د غرونو له لارې ولسوالۍ ته لاړ شي. دې کاټو وګوره، دلته سرزوري خلک اوسېږي، که د اربکیانو مشر سعید اوسېږي. له دې سیمې تېرېدل دومره اسانه دي؟ آی میرا خورې، که اجازه راکوې ستا له خاوند سره چای وڅکم، ځینې خبرې ورته لرم. د اجازې وخت ستا په لاس کې دی، زه اوس خواړه تیاروم، وروسته بیا ماشومان له ښوونځي نه راولم. سمه ده، راځه سعیده. عباس او عمر دې له تا سره لاړ شي. اړتیا نشته سعیده، ناوخته نه کې، ته خو پوهېږې چې زه تا ته اندېښنه کېږم. سمه ده امیرا، اندېښنه مه کوه. بې ځایه هڅه مه کوه خاین محموده، سعید ستا او د نورو په خبرو نه غولېږي. ګوره سعیده، له سازمان سره دښمني پایله نه لري، ته خو پوهېږي چې د سولې خبرې روانې دي. د سولې خبرې ته سازمان ته وکړه محمود کاکا، هغوی هڅه کوي چې د خپلو کسانو په وسیله په خلکو فشار راوړي. دوی ته سوله نه وایي، جنګ وایي. سعیده زه درته څه وایم، د اربکیانو دا مشري پرېږده، راځه چې موږ ته ولسوال وټاکو، خپل ځان نومان کړه، له سازمان سره هم خبرې کوو، هغوی به هم له تا سره مرسته وکړي. تا به د ولسوال په چوکۍ کېنو که څنګه؟ څوک چې زموږ په خلکو ظلم کوي او زموږ خلک وژني، زه له هغوی سره لاس نه یو کوه محمود کاکا. ته زما په خبره سم پوه نه شوې سعیده، ته زما زوی ګڼل کېږي، ته یو ځل کېنه. چای دو، تازه چای راوړه. سمه ده راوړم، زه هم زمو بس کوم. سعید ته ماته نشو ورکولی او ولسوالۍ ته نشو تللی، یوه بله لاره باید پیدا کړو. نه، لږ صبر وکړئ. سعید ته مې یو نوی وړاندیز کړی، ځواب ته یې په تمه کېږو. محموده څه دې وکړل؟ نه قومندانه، ورته مې وویل چې ولسوال به دې کړو، خو هغه ټول خلک په ما خبر کړل. دا سعید یو سرزوری سړی دی، په خبره نه پوهېږي. مونږ پوهېږو چې هغه څنګه په خبره پوه کړو، تا هغه لږ نور هم په قهوه خانه کې بوخت وساته. سمه ده قومندانه. ما ته غوږ شه جلۍ، هغه هم خو غوږ شه. ښه، امر وکړه قومندانه. اوس نو ماته وګوره، د شهیدانو هدیره ده، د غازیانو کور دی، زموږ مبارک هېواد کې سوزلې خونړې جګړې شوې دي، دا غرونه، غونډۍګانې، خاوره او تیږې ټول یو دستان دی. ای ملګرو، زموږ هېواد ښکلی دی. آفرین زویا، ښه دې یاد کړي. زما زمریه زویا، زرکوه کېنه، زرکوه ماشومانو واخله لورې. خوله دې خلاصه که زویا. تاسو لاړ شئ، لاړ شئ ظالمانو، ظالمانو. خوشی میکای، خوشی میکای، ته هم باید له موږ سره غرونو ته لاړه شئ. زرکوی دوی بوځی، زرکوی دوی بوځی. خوشی میکای، جنسنګ لرونکی کرب لري ام جی ان هر ځای کې له تاسو سره. سعید کاکا،
کاکا څه خبره ده سید کاکا ابراهیم او بیره وتخول ترکیه دولت ته خدمت کول کار وکیانو مونږ به ستاسو ژوند په دوزخ بدل کو لمونږ نه نشي ژغورېدلې ستاسو ملګری مو چې څنګه ووژل تاسو هم هماغه سي وژنو سازمان به تاسو ټول ختم کړي در وکیانو مشر سعیده که تا خپل وسله په ځمکه کې نه خوده او سازمان ته تسلیم نشوي نو مېرمنه او ماشومان دی وژل کیږي په کومېډي پوکټ چې ځاسوانه ساتل کېدلې هغه مولا ټاوله قماندان صاحب سیدګانه چارواکو پورې اړوند معلومات او د بدنامولو پاڼې مولا سره وړي تاسو د هغه پلان شاند کړ خدای دې له تاسو ناراضي شي سردار دا د چیرلانې لاندې نس قومندان صاحب قومندان صاحب ترهګرو د تور غره په کلی بریټ کړای در بکیانو د مشر سعید کورنۍ هم تختولې خکار ونه شو هیڅ خکار ونه شو سعید له بنای دی حال دا ډیره وینې توې کی سردار سمدلا ساحل تلاش امر پر ځای کې قومندان صاحب مېړا وکړ زر کا وای زر کا وای مخ چرته نشد للی حالات گډوردی هر شیبه کې د لشیز عملیاتو تلاړه شم د میلمستون مخ کې کومه پیښه شوه څه خبره ده اصلي هغه جاسوسانه چې د پولې نه دی خاطر غلې و دی غوی پړ عملیات وو الله الله د سیمه کې جاسوسان شته هغه څوک دی هغه جاسوسانه دي چې ایرانی جاسوسانه د سیمه تر استولې هغه د دولتي لوړ پوړو چارواکو سره موقتی نکټړي روسته به هغه فلم برداری کوي او هغه ته د بدنامولو غواخ کوي خو مو کاغو ټول ونیول لږ کار مو وکاس هم داسې ده برش پر وسایل د کارول ټول مهمات مو اخیستل ها بیا ونه وای چې کولای ختم شوي با مون را سره نه دی پاتې په شوي زرکوي واخ مزای کوي زرکوي عبد الله تاسو د ډاله موټر ته پورته شئ خپل پکې خو نه سه زرکا واسمه زرکا وزانه تلارشا اغه ډیر په غوسه دي زه هم زم سمات لارم خدای په مان اصلي زرکا کنه زرکا واسمه زرکا واسمه زای کوا سوري والا زه څه وکم ته قرار را کپ تماشا هاوین دلته داسې احساس کوم چې په زندان کې یم زه هم له تاسو سره زم هاوین قرار را کپ تماشا که زړه دې تان څو کلی تلارشا شویدی دا سره دې څه په غوسه کېږي لکه چې کارونه ګډوډ شوي دي هاوین دزلی زه څه درکو نه نه ته و ته هغه نشې پیدا کولای هغه لکه طوفان غونه کله دې غوته کله غي غوته ځي اوف جلیلا داول والا د ترکیه دولت ته خدمت کول کار وکیانو موږ به ستاسو ژوند په دوزخ بدل کو له موږ نه هیڅ کله نشه ژغورېدلای ستاسو ملګری مو چې څنګه وژل تاسو هم هماغه سه په بیرحمۍ سره وژنو موږ اربکیان نه بخو سازمان به تاسو ټول اربکیان ختم کی در بکیانو مشر سعیده که تا خپلا وصلا پس مکه که نخود دلا او تسلیم نشوی نو مرمنه و مشمان بده ووجل چی زناورو ده هاوی مخار بکیان بی اداسه چی دنو صبر نکو از او حاق زناور را پیدا کو او مرد راوی مرمنه و مشمانی باید بشخورو که تالیک مستاس خلکی دنانه نکو نو زباساب خرابه و نوشو بله تلفونی بند کرده زه و سوکم خدایا
کړی.